بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید لرم چې ټول به ټیک ټاک او ښه او دا هم تاسو ته یو زیری درکوم چې باقاعده نن موږ د ګرافیک ډیزاینینګ کې په فوټوشاپ باندې کار سټارټو. نو دا به ستاسو لپاره ډېر هیلپفل شي او د دې نه به تاسو ډېر څه زده کوئ. فوټوشاپ سټارټ کې لږ شان انټروډکشن کوو یا د ګرافیک ډیزاینینګ. نن سبا که تاسو وګورئ مخکې به داسې و چې موږ به فوټوشاپ صرف د تصویرانو لپاره استعمالوو، خو نن سبا چې کوم دی که تاسو وګورئ سوشلی فیسبوک دپاره ایډورټیزمنټ، دغه نه علاوه یوټیوب دپاره، دغه نه علاوه ویب سایټ کې یا ایپس گیمز کې دې کې چې دا څومره ګرافکس استعمالیږي دا په فوټوشاپ یا په ایلسټریټر باندې جوړیږي. او نن سبا چې کوم دی فوټوشاپ ډېر وسیع فیلډ دی، دنیا شټوز پکې راغلي، خلک پکې مختلف شان جابس کوي. او نن سبا چې تاسو ګورئ په فریلانسینګ کې خاص کر په فایور او فور کې د ټول نه زیات کمای چې څوک ګټي نه هغه په ګرافیک ډیزاینینګ کې کوي. چونکې نن سبا د اپلیکیشن د ویب سایټ او دغه نه علاوه د گیمونو دور دی. نو دې دپاره چې څومره ګرافکس آیکن دغه دپاره دننه څومره ډیزاینینګ تیاریږي هغه په فوټوشاپ یا په ایلسټریټر کې تیاریږي. نو موږ به اول کې سټارټ کې فوټوشاپ سټارټ کړو، بیا به ایلسټریټر د سبسبا بیا مخکې ځو کورلرا وغیره. د فوټوشاپ انټروډکشن څه لږ داسې شان دی چې دا دوه وروڼه په 1987 کې د یو نوم جانو او د بل نوم تامسن و. دې دوه وروڼو چې کوم دی دا سافټویر جوړ کړی و، ټیک ده. او په 90 کې یا په 91 کې دغه اولنی ورژن بیا ریلیز شو د فوټوشاپ. او اوس چې موږ کرنټلی په کوم کې کار کوو دا CS6 دی، ټیک ده. 2018 دې کې موږ کار کوو، 2018 یا 2012 کې چې تاسو کوم یو ورژن هم کوئ، ټیک ده، نو ټول یو شان دي. د دې نه علاوه فوټوشاپ کې سټارټ کې به زه تاسو ته بیسکس کار وکړم، بیا به دغه نه علاوه مخکې به سې ایپ دپاره تاسو څنګه ډیزاینینګ کوئ، د ویب سایټ دپاره څنګه ډیزاینینګ کوئ، یا تاسو ویډینګ کارډ څنګه ډیزاین کوئ، بینر څنګه ډیزاین کوئ، دا کار وکړو موږ انشاءالله مزید کوو. نو سټارټ کې دلته موږ راشو. فوټوشاپ تاسو انسټالیشن آسان دی، ټیک دی. چې کوم ورژن مي نو هغه تاسو ډاونلوډ کړئ د ایډاب کمپنی نه، ټیک ده. ایډاب کمپنی د پاکي دا څومره سافټویر چې دی د فوټوشاپ دی، ایلسټریټر دی، کورلرا دی، تاسو کوم یو سافټویر هم ډاونلوډ کوئ دغه ځای نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ. دا CS6 زما سره دی، ټیک ده. په دې به زه ډبل کلیک کوم چې زما سره دا اوپن شي. یس پکم دا زما سره فوټوشاپ کولاو شو. که تاسو 2018 استعمالوئ یا 19 استعمالوئ، ټیک ده، ټول یو شان کار دی. سټارټ کې کله دا تاسو سره اوپن شي نه دا به دې ځین کې د ټول ناول ایزنشلی صحیح ده داسې ټایپ کې به تاسو سره دا کولاو شي. دې فاس درې بټنو ته دې ته کنټرول بټنز وایي. د دې نه کراس کېږي، کلوز کېږي، ختمېږي، دې نه مینیمایز کېږي، دې نه میکزیمایز کېږي، ټیک ده. مینیمایز یا میکزیمایز تاسو کوم یو کوئ، ټیک ده، دې ځای نه دا کېږي. دې بټنز دا فاس چې کوم دی دې ته زموږ سره اصل کې مینیو بار وایي، ټیک ده. دا زموږ سره مینیو ده. او دې نه علاوه دا وړوکی PS چپ کې لیکل دی، دا زموږ سره د فوټوشاپ لوګو ده. دغه نه علاوه دې شی نه ته زموږ سره ټولز پراپرټیز وایي، ټیک ده. او دې ته زموږ سره ټول بار وایي، ټیک ده. دا زموږ سره ټول بار او دا ټولز پراپرټیز چې کوم یو ټولز باندې تاسو کلیک کوئ بار به زموږ سره پراپرټي دغه اوپن کېږي. دغه نه علاوه دې سایټ ته زموږ سره فینل دی، ټیک ده. دې فینل کې به موږ سټارټ کې تاسو سره دا اوپن شي، ټیک ده. دلته به راشي دا به ټول نه مخکې څه شي ته کوي ټایپوګرافیک، دې ته به کنورټ کوي. چې تاسو سره څومره لیر دي یا څه دي هغه به دې کې تاسو سره شو کېږي، صحیح ده. سټارټ کې تاسو ګورئ دلته او دا دی مین ایریا ته زموږ سره ورک سپیس وایي یا مین وینډو ته هم تاسو ویلی شئ. دا زموږ سره د فوټوشاپ لی آوټ دی، ټیک ده. په دې کې مختلف شان دا ټولز دي، دا ټولز به یو ټولز باندې به کار کوو، صحیح ده. او د هر یو ټولز چې کوم دی جدا جدا کار دی، مزید په باندې کار کوو. سټارټ کې که زه وایم فرض که دې ځای نه دا ما دې ځای ته راوړ، صحیح ده. دا شیز مې دې ځای نه راوخوځاوه، دې ځای نه مې فرض که دا یو اوپن کړلی، دا مې دلته راوړ. دې ځای کې مې دا مو اوپن کړلی کلر، دا مې دلته راوړ او دا مې دې ځای نه دلته راوړ. اوس دا وګورئ زموږ سره څه شی شو، د فوټوشاپ ټوټلي زموږ سره رینډملی سیټینګ یې ګډوډ شو. زیاتره سټوډنټ سره دا مسله چې دا بیا واپس نشي ټیک کولی. نو که تاسو سره سټارټ کې دا سیټینګ ګډوډ و، ټیک ده، نو دوه ځای نه دا تاسو سیټ کولی شئ. د دې ځای نه تاسو دا ریسیټ
ټایپوګرافي په دې باندې کلیک کړئ د دې ځای کې تاسو کولی شئ خو زیات تر دا اپشن د سټوډنټ سره نه شو کیږي دا مسله راځي نو تاسو بیا وینډو ته راځئ او په وینډو کې دلته ورک سپیس او په ورک سپیس کې دلته ریسیټ ټایپوګرافي دې ته راځئ ټیک ده زموږ سره واپس ریسیټ کیږي خپل زوړ حالت ته به بدلېږي د دې نه علاوه زیات تر سټوډنټس چې کومي که تاسو وایئ چې یاره زموږ سره دا سایټ دې ختم شي ټیک ده دې زموږ سره ضرورت نشته صحیح نه نو تاسو شفټ او ټیپ بټن وهئ ټیپ د بټن صرف اونلی ټیپ بټن وهئ نو زموږ سره به د کمپلیټ ټولز بار او پلس دغه نه علاوه د دې خوا سایډ ته کم پینل چې دی دا به زموږ سره هایډ شي واپس ټیپ وهئ زموږ سره به شو کېږي ټیپ تاسو وهو نو ستاسو سره به راځي که ټیپ هم پریس کوو نو واپس به سره هایډ کېږي صحیح ده که هایډ کوئ تاسو که شو کوئ که زه وایم چې زما سره دا ټولز او مینیو پکار ده خو دې نه علاوه دا پینل لا سره نه دی پکار نه شفټ سره ټیپ وهئ دا به زموږ سره ورک شي واپس د شفټ سره ټیپ ښکاره به شي نو دا دوه زموږ سره که ستاسو سره ضرورت وي ښکاره کولی شئ که ضرورت داسې نه بیا دې نه هایډ کولی شئ د دې نه علاوه سٹارٹ کی اولنې زموږ سره دې ځای کې څه شی دی فایل راځي نو فایل کې تاسو بټې باندې کلیک کوئ مینیو باندې ټیک ده اولنې مینیو کې فایل او فایل کې اولنې زموږ سره دی نیو همیشه دپاره چې موږ څه شی راخلو یا به نیو نه راخلو ټیک ده یا د هغه نه علاوه تاسو دې ځای نه څه شی کولی ډایرکټ شارټکټ کنټرول ان نه هم کولی شئ ټیک ده دواړه تاسو وهلی شئ دا وینډو زما سره اوپن شوه دا وینډو دې ځای کې نه زه راواخلم سټارټ کې و چې نیو او دې ځای کې نیم ور ورکړی تاسو هم دې ځای کې څه نیم ورکئ فرض که نیم زه دې له ورکوم علمگیر فوټو مې ورکړو دا مې نیم ورکړه تاسو اینی نیم ورکولی شئ خو زیاتر که بیا موږ سبا له د ایف آیکن ډیزاین کوو ټیک ده یا د گیم آیکن ډیزاین کوو یا د گیم دپاره یا ویب سایټ جوړو ټیک ده نو که داسې کار تاسو کوئ نو بیا به په هغه کې تاسو څه شی کنفیوز یې دې ځای نه پراپر نیم ورکوئ پراپر فولډر جوړوئ او پراپر فولډر کې تاسو دو فایل ځان سره سیو کوئ یو پی ایچ ډي فایل پی ایچ ډي هغه فایل دی چې په هغه کې بیا موږ وروسته چینجز کولی شو یو پی این جي فایل پی این جي یا جی پی جي تاسو چاته لیږئ یا ټیک ده یا جی آی ایف چاته سینډ کوئ نو دغه کې ځان سره سیو کوئ صحیح ده دویم سایټ ته زموږ سره فری سیټس راځي نو فری سیټس کې زموږ سره دنیا شی اصل کې دا که تاسو بلټن سایزونه غواړئ د ټول نه ګوره مین شی په فوټوشاپ کې زموږ سره سایز دی که چېرته کې تاسو د گیم سایز یا د آیکن سایز یا دغه نه علاوه فیچر یا پرومو یا بل څه ډیزاین کوئ او تاسو دغه سایز صحیح ونه ساتئ ټیک ده یا دغه نه علاوه تاسو یو شي سپرینټ کوئ او تاسو سایز مینټین ونه ساتئ کوم صحیح سایز چې هغه کې مو ونه اخیسته نو بیا زموږ سره څه شی کېږي هغه کې زموږ سره مسلې راځي ټیک ده هغه کوالټي خرابېږي چې کله کوالټي د یو شي خراب شي بیا خلک نه خوښوي او چونکې تاسو ته دا پته ده چې فوټوشاپ زموږ سره راسټر ګرافیک دی یا فکسل بیس دی ټیک ده د دې دا فکسل یو غټېږي ټیک ده او چې کله هغه غټ شي نو بیا زموږ سره څه شی کېږي دغه کوالټي زموږ سره لږه شان خرابه شي چې د یو شي کوالټي خراب شي بیا خلک نه خوښوي صحیح نه نو دې ځای کې به تاسو سره د ټول مین خبره په دې باندې دی چې تاسو کم سایز هغه پیک سایز راواخلئ سټارټ کې زما دی ورکړي چې ډیفالټ فوټوشاپ سایز د فوټوشاپ فرست سایز که تاسو راخلئ ټیک ده یو ایس پیپر والا سایز تاسو راخلئ ټیک ده انټرنیشنل پیپر دی دغه نه انټرنیشنل پیپر دی که تاسو فوټو اخلئ زما بره څه شی د فوټو سایز اخیستی دې نه علاوه که تاسو د ویب دپاره کوئ ویب هم راخیستی شئ موبایل ډیوایس فلم اینڈ ویډیوز دپاره یا کسټم که تاسو خپل ورسره کوئ لکه زه کسټم دا ورکړم چې اوس زما سره د دغه چې کوم وي د ایف آیکن یا د گیم آیکن زما سره کوم جوړېږي نو هغه 512 سایز ټیک ده نو دا اوس دلته زما سره دی نه دی ورکړی فوټوشاپ ټیک ده نو دا به ته بیا څه شی کې کسټم کې به ورکړې خو زه هم چې دې نه زه په فوټو کې اوس کار کوم نه زه به دلته فوټو راواخلم او دې کې ستاسو سره مختلف سایزونه دي تاسو لانډسکیپ راخلئ که پورټریټ راخلئ زه هم چې زه لانډسکیپ راخلم خو ټول نه غټ راخلم 8x10 تصویر راخلم ټیک ده او دې سایټ ته به همیشه دپاره دا زموږ سره فکسل انچز سنټیمیټر میلیمیټر فاینټس او فکسل کالمز په دې باندې مشتمل دي خو تاسو به همیشه دپاره پکسل سلیکټ کوئ چونکې زموږ سره تصویر د څه شي نه جوړي د پکسل نه جوړي نو تاسو به دلته څه شی کوئ فکسل به کوئ ټیک ده فکسل هم راواخیست دغه نه علاوه دې کې زموږ سره بل دی دا ویډ دونه شو هایټ یې زموږ سره دا شو دریم نمبر زموږ سره راځي ریزولوشن نو دا خبره هم په ذهن کې یاد وساتئ چې موږ څومره شی زموږ سره په سکرین باندې راځي مطلب په موبایل تاسو چیک کوئ لیپټاپ چیک کوئ کمپیوټر باندې چیک کوئ ټیک ده مطلب چې فرینډ کېږي نه هغه شی دغه دپاره تاسو 72 نه سایز مه کوئ 72 زموږ سره سټینډرډ سایز دی سټینډرډ ریزولوشن سایز دی ټیک ده
یا دغه نه علاوه که تاسو کوم شی پرنټ کوئ مطلب پرنټ زما مطلب دا دی لکه زه اوس دې ځین کې یو فایل جوړ کړم لکه اوس ګورئ دلته ما دا DMCA دا جوړ کړل ټیک ده دا اوس ما پرنټ کړل نو چې کوم شی تاسو پرنټ کوئ نه دغه دپاره تاسو شی کوئ بیا دا 300 پکسل ساتئ ټیک ده ریزولوشن به دغه تاسو څومره ساتئ 300 پکسل کله 300 نه تاسو کم کوئ نه دې څه شی به کېږي دا دې پکسل به لږ غټېږي او چې پکسل غټ شي ټیک ده نو دغه کوالټي خرابه شوه او چې د کوم شي کوالټي خرابه شي دغه زموږ سره څه شي بیا خلک نه خوښوي ټیک ده نو همیشه دپاره په فوټوشاپ کې یا په ګرافیک ډیزاین کې یو ټول نه مین شی دا دی چې تاسو د یو شیز کوالټي برقرار وساتئ او په هغه کې ښه شان ډیزاین وکړئ چې اټریکټیو ډیزاینینګ وي د خلکو خوښېږي صحیح نه نو دې ځین کې به تاسو چې کوم شی تاسو پرنټ کوئ هغه به 300 ساتئ او چې کوم شی تاسو نه پرنټ کوئ نه هغه به 172 ساتئ ټیک ده دې ځین نه به دا راکم کوئ 72 پورې به دا تاسو داسې راوړئ ټیک ده خو فی الحال زه 300 ساتم او دې سایټ هم دا تاسو پکسل کوئ صحیح ده پکسل فار انچ لاندې سایټ ته زموږ سره کلرونه راځي نه کلر کې دا زموږ سره بیټ میپ دی ګرے سکیل دی CMYK لیپ کلر دا اصل کې زموږ سره پرنټر دپاره دي او دا څه کلرونه په دې کې زموږ سره د السټریټر دپاره دي ټیک ده نو تاسو به دلته کوم یو سټینډرډ به کوم یو ساتئ RGB ریډ ګرین بلو په دې باندې به کلیک کوئ ټیک ده دا نور بیا وروسته ډسکس کوو چې دې څه کار دی او دې سایټ ته دا بیټ دی تاسو به همیشه دپاره 8 بیټ سلیکټ کوئ ټیک ده لاندې سایټ چې کوم دی زموږ سره درې قسمه راځي یو وایټ راځي وایټ اصل کې که تاسو په دې باندې کلیک کنه په بیکګراوند چې کوم زموږ سره افیر کېږي سم ښکاره کېږي نو هغه به زموږ سره په سپین بیکګراوند کې که تاسو بیکګراوند کلر واخیسته نو بیکګراوند چې دلته زموږ سره کوم کلر دی ټیک دی هغه به زموږ سره ښکاره کېږي که تاسو ټرانسپیرنټ واخیست نو ټرانسپیرنټ اصل کې زموږ سره هغه شي ته وایي چې کوم شی موږ ته مخامخ ښکاري نو همیشه لپاره به تاسو کوم قسم اخلئ ټرانسپیرنټ به اخلئ لاندې بیا د نور آپشنز ایډوانس آپشن پکې نور هم دي ټیک ده دغه څه ضرورت نشته یوزینګ پورې دا پوره دی اوکې باندې ما کلیک کړه ټیک ده که اوس دا تاسو ځان سره فري سیټ سیو کوئ سیو کولی هم شئ کینسل کوئ کینسل کولی شم دغه ځای نه که اوکې کړم نو زما سره به ډایرکټ په سکرین باندې یو وینډو راشي ټیک ده او دا وینډو چې ستاسو دلته راله ټیک ده دې ځای ته نو دا به دې ځای نه داسې ونیسئ د دې ګوټ نه ټیک ده داسې بیا بره راوارته وي چې کله دا د شین شه بیا به پرېږدئ صحیح ده که زه وایم چې اوس زه دغه شان یو بل هم کولاو کړم کنټرول ان او هغه زه څه شی کوم دې ځای نه ټرانسپیرنټ نو بیکګراوند کلر اوکې مې مې کلیک کړم زما سره به تور کلر کړی چونکې دا زما سره بیکګراوند کلر تور دی دلته دا تور کلر کړی که زه زما سره یو بل هم اوپن کړه کنټرول ان او د دې دا بیکګراوند کلر څه قسم کا وایټ کا سپینی کا اوکې کلیک کړم زما سره سپین کې راشي اوس دې ته ګورئ دا یو دوه شو او بل دا شو نو اوس که په دې کې موږ داسې کار کوو نو زموږ پکې صحیح کار نشو کولی نو همیشه دپاره به تاسو شی کوئ دا به دې ځای نه نیسئ او دې ته به فاست راته وي ټیک ده دا به هم دې ځای نه فاست دې ځای ته راته وي ټیک ده د دې ګوټ نه داسې نیسئ ټیک ده او بره چې کوم دا ځای شین شو ټیک ده دغه ځای ته ورته وي نو زموږ سره به څه شی کېږي بیا تاسو سره په سیکوینس کې برابر وي دې ځای کې تاسو شی کولی شئ او کولا وهلی شئ دا به زه واپس ختم کم دا به هم زه ختم کم دا اوس وګوره علمگیر ایټریټ 25% لیار 1 RGB 8 بیټ ټیک ده دا پکچر زما سره یا دا ډاکومنټ زما سره دې ځای کې کولاو شو نو اوس که دې ځای کې زه څه کوم دې ځای نه زه کولی شم صحیح ده مزید پسې مخکې ځو که تاسو شی اوپن کوئ ټیک ده نو ډایرکټ د دې ځای نه اوپن کولی هم شئ زه وایم چې فرض کا زه په ډیسکټاپ کې څه شی اوپن کومه دلته د علمگیر پکچر دی دا اوپن کوم ټیک ده زما سره به دلته څه شی راشي د علمگیر پکچر اوپن شي که دغه شان تاسو بل څه شی اوپن کوئ بل تصویر هم اوپن کوئ نه دوه درې څلور زه وایم چې دې ځای کې دا آیکن ما ډیزاین کړی ټیک ده زه وایم چې دا آیکن زه دې ځای نه کولاو هم آیکن ټیک ده دا به زما سره دلته شي آیکن اوس دا زما سره کولاو شو ټیک ده دا به دې ګوټ نه زه ونیسم باره به ورواړتم نو تاسو که څه شی ډیزاین کړی مخکې ټیک ده هغه ستاسو سره اضافي ایس ډي فایل یا دغه نه علاوه ستاسو سره اضافي PNG ټیک ده هغه تاسو کولاو وهلی شئ زیاتره مسله دا چې تاسو کله د انټرنیټ نه تصویر ډاونلوډ کړئ ټیک ده نو هغه زموږ سره دلته بیا نه شو کېږي صحیح نه نو د هغه د شو کېدو دپاره به تاسو شی وکړئ تصویر به لاړ شي فرض کا د دې تصویر د فارمیټ زه چینج کړم نو تاسو به په دې باندې ډېر ښه پوه شئ دا هم دې ځای کې نه واپس لرې کړم دې دا فارمیټ چینج کوم زیاته سټوډنټس ته دا مسله راځي ټیک ده نو دا به څنګه هینډل کوئ که چېرته نه کولاویږي ټیک ده دا به زه دې ځای کې نه اکثر موږ د انټرنیټ نه ډاونلوډ کړو بیا زموږ سره نه اوپن کېږي ټیک ده نو څه چل به کوئ دې ځای کې به په دې باندې به رایټ کلیک کوئ ایډیټ به کوئ ایډیټ فرض کا د دې نه دا چینج کړم نو تاسو به دې ډېر ښه پوه شئ دا زه څه شي ته کومه BMP پکچر
ٹھیک ده. اوس دا زه اوپن کومه دا بي ام پي پکچر زه کولاوهم چې اوس زما سره دا اوپن کیږي که نه چې فوټوشاپ دا سپورټ کوي او که نه سپورټ کوي. ټیک ده. د دې دا ما چینج کړي نه دا هم سپورټ کوي. خو ان کیس که تاسو سره دا نه سپورټ کوي ټیک ده نو تاسو بس شي کوئ انټرنیټ ته تاسو سره ډاونلوډ کړئ. تاسو به دې ته راځئ رایټ په کلیک کوئ ایډیټ او د ایډیټ نه فاست بیا دلته فایل او په فایل کې دلته سیو ایز او سیو ایز کې ودا تاسو کوئ پی ان جی باندې به سیو کوئ. پی ان جی څه نوم ولور کوي ټیک ده پس کې دا نوم ولما ورکو او په ډیسکټاپ باندې مې سیو کو. ټیک ده. نو چې کله دا تاسو پی ان جی سیو کوئ ټیک ده نو بیا وسه شي کوي تاسو سره په فوټوشاپ کې هغه ډاکومېنټ کولاوي. صحیح ده. د دې نه علاوه مزید به کې نور کار کوو. اوپن ایز دی یو تاسو پی ایچ ډي دوباره څه شی کولاوه یا دغه نه علاوه تاسو سره دلته په مین وینډو کې څه شی کولاوه دغه تاسو کولاوه دي ځای نه کولی شئ. اوپن ایز سمارټ آبجیکټ دی ټیک ده. دا یو نوی ټول به کې راغلی ټیک ده. اوس نوی کوم فوټوشاپ چې دی ټیک ده دا به تاسو ډاونلوډ کوئ. هېڅ ضرورت نشته ټیک ده. دې ځای نه ډایرکټ اوپن کوئ دغه ځای نه کېږي. صحیح ده. د دې نه علاوه که تاسو اوپن ریسنټ کوم چې ریسنټ ډاکومېنټ زموږ سره اوپن شوي دي هغه تاسو اوپن کوئ نه اوپن کولی شئ. کلوز دی. کلوز زموږ سره څه کار کوي دا ډاکومېنټ زموږ سره څه شی کوي ختموي بندوي کلوز کوي را سره. ټیک ده. نو که تاسو دغه ځای نه کلوز کوئ نه کلوز کېږي تاسو واپس کولاوئ نه کولاوئ. مزید به کې آپشن داری کلوز آل که تاسو پنځه شپږ ډاکومېنټ کولاو کړي وو هغه د ځای نه بندوئ د ځای نه بندولی شئ. خو همیشه دپاره که فرض که په دې تصویر کې زه څه ایډیټینګ وکړم ټیک ده دې ځای کې مې پکې څه لیکل میکل وکړو ټیک ده. دا لیکل مې پکې فرض که وکړو او دا زه څه شی کوم زه سیو کوم ټیک ده. نو تاسو به د کوم ځای نه سیو کوئ دې ځای نه سیو بټن باندې کلیک او دلته ډیسکټاپ به ورته وګورئ او دې ځای کې زموږ سره مختلف شان فارمیټس راکوي په کوم فارمیټ کې دا ته سیو کړئ ټیک ده. نو که ته په پی ان جي کې تصویر کې ټیک ده خو موږ همیشه دپاره په دوو کې سیو کوو یا په پی ایچ ډي فایل کې یا په پی ان جي فایل کې. پی ان جي فایل هغه فایل چې موږ چاته ښودی شو یا چاته چې کوم دی واتساپ ته یا دغه نه علاوه فیسبوک ته یا یوټیوب ته دغه نه علاوه یا بل څه شي ته چې کوم دی سوشل میډیا څه شی پرنټ کوو دغه دپاره موږ دغه څه شي کې کوو پی ان جي فایل یا جی پی جي دغه ته اړو. که ان کیس موږ کوم شی نه پرنټ کوو او زموږ سره پروت وي موږ وایو چې یاره زموږ سره وروسته بیا چېرته په کار راشي که څوک پکې چینجز غواړي نو بیا موږ په څه شي کې سیو کوو په پی ایچ ډي کې. ټیک ده. نو دا زه په پی ان جي کې یو دله زه نوم ورکړم علمګیر خاندان نوم مې ورکړو او دې کې نه ورته فارمیټس دي مختلف زه پی ان جي فایل کې اوکې باندې کلیک کوئ دا به زما سره څه شي اوکې باندې کلیک کوئ زما سره به دلته په علمګیر نوم باندې سیو شي. ټیک ده. دلته وګورئ دا په علمګیر نوم باندې زما سره سیو شو. که تاسو سره ډاکومېنټس کې چینجز کوئ ټیک ده دا همیشه دپاره تاسو په دوو کې سیو کوئ. یو دا ما په پی ان جي کې سیو کو بیا به دلته راشم سیو ایز او سیو ایز کې به دا زه په پی ایچ ډي کې بل سیو کوم. ټیک ده. د پی ایچ ډي هغه فایل چې پکې موږ بیا چینجز کولی شو. دغه نه علاوه سیو فار ویب دا د ویب دپاره دی. ټیک ده. دا نور کته اپشنز چې کوم دي دا بیا مزید انشاءالله په نیکسټ کلاس کې وکړو. خو دې ځای پورې امید لرم چې تاسو په دې باندې ډېر پریکټس وکړئ او دا څومره کار دا څومره خبرې چې موږ وکړې نو په دې باندې بار پریکټس وکړئ چې تاسو زیاته زده کړه وشي. او د فوټوشاپ دپاره د دې نه علاوه بیا موږ د جاوا کورس هم سټارټ ټیک ده. څومره کورسونه چې دي هغه موږ سټارټ چې سټوډنټ ته مسلې نه راځي آنلاین چې کوم دی زده کړي. ټیک ده. او نن سبا چې څومره څه روان دي دا آنلاین روان دي. ټیک ده. چې سبا څوک یو کمپیوټر ساینس والا دغه نه علاوه عام یو سټوډنټ ټیک ده او ګرافیک ډیزاین به ته ورځي چې چېرته فریلانسینګ کې په فریلانسینګ بیس کې سبا ځان څه ډیزاینینګ کولی شي او په هغه باندې فریلانسینګ کې څه نه څه پیسې ګټلی شي. ټیک ده. زموږ صرف او صرف دغه یو سوچ دی. د یو سوچ دپاره چې کوم دی دا یوټیوب چینل هم جوړ کړی او دغه دپاره دا د موږ وایو چې سټوډنټ پیدا مو شي او چې کوم جاب لیس خلک دي چې دا هغه هم څه نه څه پریکټیکل سکلز ورته راشي او دا په بیس باندې هغو ته جاب میلاو شي. نو دا زموږ سره نو د فوټوشاپ کار نیکسټ به انشاءالله مزید په نور کې کار کوو. زموږ سره اوسئ. تھینک یو فار واچینګ.